पोहरणादा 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 د سوات تاریخی جانزیب کالج د هیواد په تاریخ کې د بیس پښتون نوم به بچ پاره شو په جانزیب کالج سوات کې په کال 2018 کې د پښتو سانګي فیل شو اولنی بچ خپل زده کړې د تکمیل مرحله ته ورسولې او اخیری پرچی ورکړه په دغه مهال د بیس پښتو سانګي دغه زده کوونکو خپل احساسات د سوات نیوز سره داسي شریک کړل مونږ ډېر خپل وخت تیر کړل زارونو خویاندو بشان دي وخت تیر کړل زارونو راته میلاو شو استادانو په شکل کې راته پلاران میلاو شو او دې څه خواږه ملګری راته میلا شو زمګه یو خواږه ملګری کائنات چې څلور کال را سره یو ځای ته په اخر کې لاړه جدا شو دن ناغي کې میډي رضیاته مې سو په نن یو ورځ باندې په ژوند کې دغه د زده کړو کوم مرحله دا بیا د ځواني زده کړې چې هغه د 12 د تر 14 پورې نو دا یو ډیر رنگین او شیرین دوري د سوات په دې تاریخي کالج کې بیا د دومره قابل پروفیسورانو سره د استاد محترم عطاور رحمان عطا صاحب پروفیسر فضل وحید صاحب شاب الدین صاحب عدنان اسد صاحب احسان یوسفزی صاحب دغه ټولو مینوا د غول لارښوونه وه وخت په وخت مونږ سره د زمنګ د پښتو ژبې په حواله باندې د کلچر په حواله باندې د تاریخ په حواله باندې ډېرې علمی خبرې چې دین واغه شریکې کړې دي ډېر څه مزد کړې دي دلته کې پښتو څنګه جذب کالج نه بی ایس کمپلیټ شو د خیره سره او بس نننې ورځ زموږ لپاره د خوشحالي ورځ هم ده او د خفګان ورځ هم ده خوشحالي ورځ په دې وجه ده چې موږ بس ډیګري کمپلیټ شو د نن زموږ یو نوی ژوند شروع شو د یو نوی ژوند آغاز به موږ کوو او مخ به خپل سفر پوره کوو خو داسې خو خفګان ورځ په دې ده چې خپل مرګري سلور کال او سرمنګ تیر کړی زموږ اساتذه کرام صاحبان دي چې موږ سره ډېر خپل وخت تیر شو او دا غونه داسې جدایي او د موږ په دې باندې ډېر زیات خپه وړو خپه ده د جانزیب کالج سوات د پښتو سانګې مشر پروفیسر عطاور رحمان عطا په دې موقع خپل احساسات داسې بیان کړل زما د پر یو د ډېر خوشاله خبره هم ده او لګ لګ پسې خپو مې ما ځکه چې دا ماډر نازولې ساتلې سمسترو دینن په کالج کې اخیرنۍ ورځ وه زول مبارکي ورکوم چې دا په دې ټول وطن کې په دې ټول صوبه کې په تاریخ کې د بی ایس پښتو لومبه بیچ فارغ شو د جانزیب کالج نه زما دا بیچ دې دا ډیر زیات مهنتیان دي ډیر زیات قابلان ماشومان دي زما ته پوره هیله چې دی ډیگری والی مخکې ته جون ته لاړ شي نو دی به په خپل عملی جون کې د پښتو د پاره د خپل ژبې د پاره د خپل تهذیب د پاره د خپل کلچر د پاره وکیلان ثابت شي دی چې دلته کم ذهن سازی منګه کړی دا هغه به دی په معاشره کې خوره کې دغه د پښتو رڼا د پښتونولۍ رڼا زموږ د تهذیب رڼا دا په عام وګړو کې وې شي دغه د دې لپاره دغه خبره ده چې د دې چرتم چې اوسي کامیاب دي خوشاله دي بریالي دي پښتو د دې سیمې لویه ژبه ده چې ورسره د پښتون قام د زرګونو کال روایت او کلتور تړلې دي په دې منطقه کې په سرکاري ادارو کې د پښتو ژبې زده کړې ډېرې مهمې دي باید چې دغه لړۍ هم داسې دوامدار وي سمیع الله درخیل سوات نیوز ډاٹ کام جانزیب کالج سوات